کوم کسان چې لګیری خري دوم دا وي به په دنیا کې خپل انسان هغه زمو پیغمبر دی یوسف علیه السلام دی یوسف علیه السلام وقیل مخکر اعظم او خپل بلی کې ګیره مخري نو ته خو دا وایې چې هغه په ګیره کې خپل اختیار دی او هغه ګیره وځکه خپل نو ته سره ویل لري کې په دلیل له دې باندې چې دی په خواهشاتو پسې روان دی څلورمه فائده په ګیره کې دا ده زینت الرجال ګیره د سړو سره خپلواله دی حدیث کی راضی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا روایت راضی ہو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا خبر کرو جی سبحان من زین الرجال باللحا پاک دے آغا ذات چی سریخ کوری کری دی با گیره بانی و زین النساء بالذوائب او خزیخ کوری کری دی با چونتو بانی دا اگده سنی او اگده بیخت دا با خزو بوری دیر خون که او بس رو بوری گیره خون که بلکہ عشیر بانی جی با قسم خورو ناغی با دیسی بوی قسم میری پا آغا اللہ بانی چی سړی به ګیرو باندې ښکلې کړي دي او ښځې به دو ویښتو باندې ښکلې کړي نو دا ګیره د سړي سره ښایست دی او په دې کښې به تاسو ډېر عجیبه واقعات تصرف ذکر کړم چې هغو به دې ږیره باندې څومره مهینو څومره دا وکوشش وي چې زموږ دا ګیرې غټې وي ګیره د سړو ښایست او مشهور انسان په ښایست کښې څوک دی زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه خو موږ خبره وکړه بیا یوسف علیه السلام هغه انسان چې د هغه جمال په قرآن کښې الله ذکر کړی دی او داسې جمال چې کله زنانه ولیدو نو خپلې ګوتې یې پرې کړې او څه یې وي کله چې زلیخې د زنانه راټولې کړې او هغو ته یې د خوراک څه کېښودو د هغې سره چاړه کېښودو یوسف علیه السلام ته ته به زړه وځي تېر به شي او دا ورسره ګورې ګورې یوسف علیه السلام ګیره ده نو څنګه چې یوسف علیه السلام راووتو دسې تېرېدو الله څه وایي فلما رأینه اکبرنه وقطعن ایدیهن وایي کله چې هغو یوسف علیه السلام ولیدو نو په نظرونو کښې ډېر اوچت شو اکبرنه وقطعن ایدیهن او چاړې راخېستې خوراکې پرې کړو ګوتې پرې کړې ګورې یو انسان پوره ګوتې پرې کړو د ده پته نه لګي چې دا ګوتې پرې کړو دا به څومره ښکلی انسان او مخ يسوي وقلنا حاش لله ما هذا بشرا ان هذا الا ملك كريم او غدوي تكيدين شي جدا انساني داخو يوم ملك دي جن اسمان نركو شي دي الله اكبر فدي كي زير دي غيرو والو تجي خوشاله شي زكي دي جي دوي جي ملك دي ملك ركو شي دي دین دا فائدہ روزی چی ملک دیر خکولی دا غدی سی گیره ای یوسف علیہ السلام خو انسان نری دا خو ملک دیر دوم را خکولی و دوم را خکولی گیره در انسان که دیش اگر دیر انسان دی او مقا سره دیش تا سوی دو بارک زمال آمد کولا یوسف علیہ السلام دوم را خکولی خوزی تا سوی دا تا پوز کو زنانو دی یوسف علیہ السلام گیره ولی دا نو گو دی کٹ کری